ما شاء الله سبحان الله الحمد لله مردكيا خدي خوخي كنا امراكوشا چراتو دي كمو بسي من دي سر يو پاتا خلورا دا لا فراكا وزبا خدي بي خوبا سر دا تكسم دا مردكيا يو خبرتا كوم ستابا باكي اسكارني دا زمان چان غلا دا چان غلا ها تا چان غلا دا خدانك بختا ماري خوبا يونا زر كي سلو يورو اتو وردو چانا يورو مخي دو كوشي وطو وينو وري پا بلچه كدنا لاس كي جورو زمان سا سا منم يار شاروخان پټو خدای دې بيخو بنیادو به شاروخان ستاګون دي سړو باندې خپل ټټه صفا کوي ها زم پاخو باندې خپل صفې نه پالش کوه ما دې بخرا کوم لشي را سکار دې کنه ما یو 50000 روپے ور درکم بس ما دې پری وای ما 50000 راکه زما دل یو لاک دا ما له براکی نو بس ټیک تا کنه بس ما له لاک روپے راکا او ستا شو ستا اوس جګړې کوي بس جګړې نه باندې نه کوم خپاکی گما زما دین په دنیا خور شو او دغه کور ودان ته پېښ او دا کار دې صبر وکړه زما دې چالو دې زو زړه خونشا او نورې ما آیا بس دا کار اوس په ما پرېږده زرغونشاه شنه دی زرغونشاه د ما شنه دی زه پېږه او زرغونشاه پېږه خو صرف دې کې چلېږه غم مه کوه مړی یو شنډ نور هم جاتې ښه در ټیش په ده زه د لاسې نیسم ځه اوزه ځه ځه وسره ځه زما مطلب پلوټ کړي زه په دې کې جاوې باندې سکم چې پیسې راکې زما د پردا غړ دې مړ دې کې باقي کار بل زه ټیک کم ها دې د لاسې دې ده شو څه تخون دې رښتا نه چې ولې ورکم چې ځان ته خلاص دا هم سره دماغونه سون جوړ شوی دی باروزا ټول ورځ پس په کمره کې ناستې باروزا ها اکبر سي دا وای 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 ما دا کچا خو به نه پاسور د خوده مسلمانه موټر سیکل علم دله علم دله خرو یو خباتکم سود به منافقه به جمع کې ضروره دې ته سود نه وي د خدای مسلمان دې ته منافع وي بس بارګین ته راشه د لبوال مزور مې ته سیدا زه سیدا ما ځګر نه مانره پس راشه وای د ستانه وته پوس خو چا کو لګي د خدای مسلمان چا کا خود لګي د تو چکی وي او په خپل جیب کې چې ستا چا کو سره د ما سره غري خدا سوچ ته ونکو چې د نګنی بس کیږي راشه خو ته دې ګنو د خدای مسلمان خو چا تخرش تر اله ور سنبال خو به کو خو چې ته د نیا مړه با خلکو ته خدا شو کوه چې زما ورر ور ډیر بختور د قصه په توایا په دې چل به کو زم ګر زم کنه زبم به غتم مایا تو ټول موټر سیکل پسې ګرځې گوخریا د خدای مسلمانه ويم زمين د مشرانو غمتلې و چې خدای نې کړی کنه نو پیر بابا مې شو اره د مشرانو مطلب کړه داسې لګول تا کوم کنه سې لازمي نه چې بس سیده پسې درې د کر موټر وې پر روانه یو خبره ته کوم مرګریا ګور دا یو خبره مې په کولو وګونو وره زمين د مشرانو ګور دا مطلب دی روري خوري بکو په حساب کتاب به تر منځ ساتو ستا مثال خو په ایمان د اشپری مال د خپل ماته کړی اسې خبره بس ته کلار شې غم خادو نه کنه بس کنه خو دغه پیسې چې خلکو لږ ورکو اے په چې غم خادي نه کې کنه سبب له کده مردار په دې کنده کې پروتي څوک پرې خخیم نه نن سبا غم خادي د بدل لا چې چاله لار شي در لبراشي او یو خبره مې بلا ووره دلک لغه مو کنه کومه دغه مو مردکی یادومه ولی په اغه شلق را پورته دي زه
ویم در دو روز ملمنی ویم سوری پکی شفی ده غم ولو که دفاده یه ده خودی ظالمی یه ده خودی ظالمی ویم آقا که سوری ده پخوانه دی اصلا خونه که آقا سوری را تنه یاد و ما یم پده که سوری شفی ده ویم چه داره درمانی پورشی ویمه څه پته لګي د مرګ او ژوند اسې نه چې د واده د ارمان پړی یو سي هم یو خبر ته کوم خځې خپه کېږم خپه کېږم واده ولا ځکه نه کوم چې پر دې نو خو په نګر کوم هغه دوه درې ورځې مېلمه دي او سبا ما ته کوم د ناشتي ولی ای بی بلې نو تا چې دا واده کړی دی ما خو واده کړی ځمې په غزه باندې ولې کومه ته پته چې په واده کې داسي لانجی کونجې دي مېلمه کومې کړې وي وای خوز لنجه شما تو لنجه نیت ولی خبکی گون شفیرستان تا خوزمان در سری ویم یو خبت کم دواد دون لنجه دی کنم با خوده باورو که چه مانه مورو پتر پاتی دی رونا خوان جنا پاتی دی سا غم و خادی دا زمان غم و خادی دا سوکم دیوانی شو اللہ دی پا غزب اختر کدو خوتا تا هم چه مور لور شا اختر که ولی نور دی بیم داسی تا پوست مختر هنه که بیا پرده لور بد نامی پارام که نا نن ما ستا خبرم دی یو دی کړه ته مور دی ته دوی لاز ته دوی رود ته دوی نو وی به تنه تی انګوري نو وی براته کنه ولی براته نه وای خو چې ماتم د لور په نظر خو ګوري کنه نو ګوري خو ته خلیله وای ورته خدای ست عزت پدې کړی اے به مرسه په خپل ځان کې دی ستا مور پلار لکه ستا په شان سپک دتی اه زما مور پلار سپک دتی او خپل ته نه وای چې هغه سپک دتی چې تی ما درا کوی نو ماته سوي و داسې خسته لور می ده پستی پستی خبرې دا پستی پستی خبرې به داسې خدا خبرې به زموري داسې کار نه کړه دا خځه کې رښتا کو او زه کو دا زم چې دي سره خشو اے بیم جن کې خو ډیر زیاتې لري په دې کلی کې همدا چې بو ګرځ رو ګرځ کو چتا یو نظر کې مخښتا غون تر اله ولا مخړه نه تاسو په دې الګ لکم چې سبب ته وایم به نه او دا خبره خو دې سیدا نن سبا خلکان غونډل کان په مخ باندې خځې کوي اسنه چې موږ خپل خو خو کو ها او سبا را ته پر دې لور جاړي بیا بس کو دا خبره ده کنه خو زه تر دا کور ته به وګورم زه راځل ته کور بسلو کو ما ته پته را لای چې انسان ما ته سره کړه زیاتې کړه خو چې لسو ګټو 1515 زما دا چل کان چې خپل حق دا نه غواړم جی سلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام ای ګل تاسو هرورا سنگ یار چی دی خورالی زرغون شاگ اکتاسو ای اون دادی او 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 دارم بیل شاگ دارم بیل شاگ دی آو جی کل نوم می کرا کروس تاز دی خو بس دغرا تخیر بود سیدا جمال اون مردکی دی خواه سیدا مردکی دون خطرناک نوم بستار پرشتا خول نوم نوم بسار خلاش خطرناک و خلق خطرناک نومی خواه نخانه کتوس خطرناکی هاو انا انو بوله بنت سوی ویم داچه خطرناک خونیم شریا دا د لور نه دا د ما کې اخوا خاله کم دا غوړي نه نه خیر دا اصل کې دا 3D 3D چې په دې مچم کې نه کنه او چې دی وته ور په قزه داسې کې مړ کې اوس دا خبره ور چې دی وایسه هوا یې مخ وایې دا ما کې اخوا خاله دې ښایي نه کوم څنګه چې کار کنه دا خو دا ارچ اخو کې دا خو په ټول پاکستان کې یو انډی کې انډی او کنه انډی خو دې ما سره لږی ورو پټي سید جان جان دا وخت می چنټوري کالي دا د شیوی د خدای مسلمان چتا بین کړی نه دی والی نه نه بین ته ځاتې مالګاری او ته فاتینه دی فاتینه دی فاتینه د شکل نه کوه نه سم دې مال کاری اور ګور یو می یو منټه هغه سپری خو لري کی مونږ له ګورې خان دی وتا لا لا مایک نو خدار ته وای کنه ګورې دا ټول خبرې تر شي کې کو درو وای دا جو ریچاکو اخیا تا باچ می بنگلم نه خو وی ته ما دې سره خلاص کوم پنجابیان کوم من دمانیو چې تراتی دا رشتي خو خلک مشران نه غواړي نو تاسو څنګه مونږ بل په قربانه دارې مو کوي نوم دې نو ته خوده مسلمان خبره خو دې سید خو التا نو مونږ کو دې سترګو ته ګورو کنه هغه څه کارو مشران دېشته مشران مېسته خبر سلاخ بکو کنه او یو زل دو زل بزیر ازه کنه زته دا پختنو ریواج دی چوس په لوبي زل کو بیا بو یزه نو بیا وته پیغور کوي به دا جوبي په سر یاله راکړي یو دو زل بزیر ازه پر دې خور نو راځم خو دې اتر دې خطرناک ته نه ما یره کی دې ته به خطرناک دی نو دې تک سو دې مینه ناک انسان یم با یو خبره کوم زه زوار شه زه زوار شه زوار
يم نجيني كوچري تارشتوم داسي ويجرا دک موي چې دونه جیداد میرو دونه کالې میره کنه نو ته بم پکې خو سور کې ګرځا بس زبر ډېر خسور کې ما یو خبره ته خون بر خدای مسلمان یتیم خانی نه ګور دا ما اوستې ما نو خو ټیک تا کنه تار اوستې را او زی خدمت کوم و دا دوا کا وچ پایو عزت کې دا وادي شي نور خو ته پیګې کنه لکول کې پته ورور غوره شتامونه مامونه به خو برابر کو ته بیګه مسلاري چې زپې شو ما کار پېښه وای له مستشو اگر زه دوه پی ماته شو او ای خدا خزی مبارکی په ایمان بخت میگی دل ته مبارکی دو ال ته مبارکی و شپ ایستان نه زکنا علم کنا درلم برقه می کوزول الله ری پکا خرخته کنا سیکل ریم رانه جوړ چی ورته يم خوراک سره وړه سه غهره وړه څه خوشی را وړه چر باندې خرم چې د مخ دا ونګری خوشی الحمدلله د مخ ونګم خښسته ده سبزی خورما خدا باید باید واقعی خبری؟ او سور پکیلو دا او چرا بری نوسی سی چرانگی ادو نوسی دا دو جا قدک سشو ویم بار بو پیوز پران عزید شیچ تا برا روانی بایی آره پاکا خدا مولیا السلام علیکم و علیکم السلام خدا دو از والا کم نالی دو خوب گندری تا یوما خواه بچی او داس کاری کاری چه من یو سریا کاری آره ما او دی چاچی خواه او دی خواهی چه واده لیو بس ما خو واده زان لحباره کلی دا بای ما در تا نبی مخوا ما در تا نبی چه ننسا با کم نبی کلی کنا اپا خپلا فخو ودونه کئی دا دویا جنه سوند دا جنه دا زرغونشا لود دا دا با کلا سوند دا زرغونشا سوند دا نوری خبر پیدا جنه خپلی دا جنه خو دیر دا با دستا دا دنیا طول خواهیتا اللہ پاک پاگی تی خیلی دا او دا بخنا حبنا یا سر یا تفری دا ام دارا تو بایا چرا خپل حالات تی با تسبیلی چی منگ سنگا یو ما و تاوی ام دانیا دا وقت می شلطولی تعلیر دی سیدا او او یز دیلو با پاچیری او پا خیات آباد کمی بانگ دادا دوخا کن تا خود تا باو برباد ولی تا باو برباد چنو ما ولی شرمی زما پلاس بغلا یو گره دا او یه دامی گره دا سیده کنه او دی دیوال تا پلسترم نشتا ای سریا اگم زرخون شام قم قلی داده دی خلی تندری کتلی عدبر خارو پشان وقتی علمیلی دا بنگلی و جنگلی چلی چاوی ناقا خود داسی اره خلی سا چاچی تا دا خفت لگی چیزا پا کلی کی پا شارو خان پا تو مسولی یه خودی خودی بیخستامو باشو دا شارو خانمو باشو دا دو چې کورې کوم دی چې واشم چې رښتیا له کوم کورې دې برکړي کې کنا سنو ول ول دا ځل خون چا خون چا خزي و خ بیا را وخت الله په غزا بختګه په غزا بخت شي ایدا لاس نیم نو تا و ته دونه لا پی دو پړې ونی شتي نو چې دا لا پی دو پې نو لرو بیا خو دې جن نه دا کړه غټ خانه دا نه دا چې انتظار کوا او جن وې چې او مې نه کړ کنا نو زه سان پاتې کوم خو یې شاګه کومه وځ پي چې تا نه مخلاص مو دا جن نه مخلاص الله دې هغه جنم په قهر او په غضب ته کې چې تا ته حکومت دی وکنه ستا هغه مثال لی لکه کوچ مولې چې او په مهاتړي او خوان دورنګي ټولې سر بوس پاتې ما دا وګالې ولې خبرې هغه مخ کې هغه زه یا دې په خپل وخت خو غالې ما یې کلی او مين ته خبرې ساسي او مکان شي دنیا نه ځان داسې روان دي او مين پکې ورو مالدار نه شو خره کم دی ته رسیدل السلام علیکم جی و علیکم السلام و هم زمین د کور د دروازې نه د اټک دروازه جوړه شوې ده هر سړی پکې داډه سی وایي یا جی هم زه خوشا تاسو یې او نه جی او لالا وله راشه من مانه دی راډلو تاسو ته چوکی داري ماشا الله سبحان الله ولې خس الله خدای پاکه دا دې بیمار دې کولی شي ورته نه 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 وعلیکم السلام راځه کی نه خاصه کنه شرمې دې لا نه خاصه د پتور زما د خزي په شان دی دا هیڅ ټیکه کنه په دې کې درې شپې دی یو خطا ته خبره خزر آیا د شو تاسو کو جوړه ته سپيري انسانې کی لا نه اسی خپه کې کوم یو خبره کوی شم یو لس خو کا یو ما زوبانه کې یو ما وی جتا په تمه خر کې نه سی ګاډي به بنګ دی به یو دا څنګه زما ځبې د جنې په حق کړی دا نه ته ما د صرف دوا یا ته زمين عزت لره غلي خو زمين بيزه کې پسره اسی خبره مې وکړه نو اسی خبره مکه ته خدای مسلمانه اجزې باندې الله خوشالي کې منګه جزې کو دا څه کار دی دا څه شی په دې ته وره دا کوجه دا به زوست رو په څه شربت نه لکم ها او ستا و دې نسمن چې په روډ سي کنه نن به ولدا الله پر رضا ورکو دون سخاوتین او ستا دینه په توګه غوا او مالدار څه دی
مالدار اغه سړی دی چې درستخانې مضبوط وي هغه ته مالدار وي کو ته ډیره مالدار شې درستخانې کمزوري پتا څوک سکی یاره وای خبر پیدا خا ما داسې کار وکړه ها شتاس یاره بس یاره سره راغله خپانه چې داس پور خپلې نه څه کلاټ نه پچرمونه می شرمې نه خیر زیس خبره نه انسان چې کمزوري شي او به خود نه مرغوم رسد نه کی بدونه مازی خیر دېس خبره نه وای سم دې وته وای شه قطر باشه منګه زمالي ورزيري د در واره د همنګ د بچو په شان وی کړی دي او استاد د جنې خو خشه به دکنه ارسخریر دي خو یو مسله پکې یو دی وایا زما ارور سوري پکې خله دي خله ما دغه سوري خو ارشای یاره جنہ کنه پړکی سوري پړکی خو پړکی زاسی وایا کنه خله دي خلو میراته کا داسی وایا نه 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 بس پښیم دړي ریمانداري بس ټیکتا زمینګه جنې چې را ام دړي بیمار را او هغه دړي داسی بیمار نه دا غیر یو خولې خوخې دي ایو خولې خوخې ايش په لګې دي ايش سوازولې دا هغه موږ د جنې له خوخې او وای وله نه وای ور یو خبره پښتانه یو چې څنګه چې تاسو وایلی وي تاسو ورته موږ په خپل جنې خایو تاسو غو نه در کوم نه بشي نګینو اې نګینو دازي راځه دا حاضر وګورئ ګوره چې څنګه تاسو مال دا زما لور د نګینا خو دونه خوش خلک دا نګینا ولې یې سړی دا خو تیار لو خوش وړخ کاری داسې دی خو دا خو کله خوشرم الله دې اروار په سر ستر ګړون کا په دې دې تباو برباد کړي دې څه خوخ کړي دې خبره یاره تاسو ته دي ورې څو نه نه موږ سړی کوله کای چې لګا چې خپل یاري ځات ماشاالله لکه داسې خوشل مونږ نه ولیدل څنګه تاسو دا هر واره موږ ساجي په خوشن دي خدای شته کړه د باندې ټوپی په دې دور کې ویم نه دی واښه جینې واښه په خپل لاس ولا چې خو دو پټ په نه چې نه کوم څه خو کې لک صبر کو دې صبر کو دې داسې کاري بس موږ دا واده زره وشي کنه ها وای زموږ غاړه کې بیمار کوست الله وسره روح کو دا داسې کارو کې دې را رواني پاله نه ټیک رواني پاله سي دي ها را رواني پاله او بس یو کو دې خلک مراوي دې اسلامي طریقه دار بس راشه نارورا نه الله دې نکي چې خلکو ته وي مازان خو نه چر مون بس پایا او ډولې به د شپې یو نه نه شپې نه بس او جنگ براوړې ما خزا او ما څه دې کوم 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 مون نه څه دې کنه نه بیا خو څه ریکات نو دې کې ودا نکته څه ری پکار دې تاسو مون پښه د خپل رسو دې ورې مو ځان څه پکلو اے تا تا ور ستر گیم نو دیتہ تی یارا دا لی وای لا بس پتہ کہ بس دا را روانی پلا زی تے زی من دا نے ٹرا کنا او او زی وسی اس کی تا دا مرتے کی نو تا دا ستو نا ایو خو منا اے دی میرا تا سلامات تا دی خو اکینا انا خزیرا ی خدایا پاکا بس چو وے شب بس بس چے والا نہ پسو گو نی می خزما دا رول ورسا دو سو گورا بی خو بسی نو غزل په جنې کې ګرې دې چې تاسو کې کارې دې ماته سره ورکو تاسو وخت وی وی په خمره اوس وینا هي سړي شکل کومه ډېر خطرناک دی دې خیالو مال دا ټول دې پیژنده دا سونه پرې تور چیرې کنه مال پرې مو برو کیږي څه دا خوزنه مې ریږي ټولې دې خوزه خو به پکړې مې نه څنګه دم کارم الله دې خپل خبره کا دې په نه ماتره کار دې کنه مال دې یا پر کومال دې خپل پیسې را نه کړنو اوس تل دا کار خراب وو وخت دا وادي بس پټل شي ساتي او ټل راشي پیسې بتا کوم مال خو سالم نه را نه کړی کنه نو دا وعده دا نه وخت نه در څه بل تبو باندې باندې څه څه قضایي دي خبره دا سره کنه کاکاجو صفا خبره دا خوره تا تم پایا دا جنې زما خو خوا دا ما دوی 5000 روپیا بدر کم او دا جنې ما دا پرې دا پیسې اوسه پورې نه دي یا یو خبره ته کوم ها څه ګوم کوم نه تا ها خپل ځوانې کې خراب نه کاکا خپکی مزه بزوانی ځان نه خراب وونه زه واده کوم د نشي سلیم په واده څوک دا ما پنجاب ته بوته په پنجاب یا نو مې خرڅو دا ته مو بیا چې دا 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 جګورا څنګه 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 څنګ
سبنكا مودي كده كالين دركو بجنيه وباسا جنجان ولا لي بارا ورنا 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 ربو توني ما رام بلشا ارويرا دي لو باسا او كنا رانا كي بوزو افريانا ميدي فريانا رانو تكنكي جانا مدى فضيه مسلمان ما جانا كا دري وزي پس ما بيا رازي لدو دركو دركو اصل كي لامون چه اصلي پوختانم كمي گنا چه جنيه وادي كي گنا دا لك جاري كان لا لا لاتين راوالي ما لا لاتين ما يا ميار ورا هذا مكيس جلاغاني دا مامري دا خوشالي انا كدي يا سما دا هذا هذا كذا كذا شي بس من جنيه خير انا هذا ورا كذا من داري واجي سبا غاري كي من مصر بكبرك هذا خير لا اودريكا او نو بيدا ما ورا سما دا ما قاعدان ديو دي بس دا يو لا سمولك بولس واجا ديو دا ها دا دتا لا زانيما دا ددي جنيه پنزوستا منی کاریو سو مطلب ہو مطلب دا یو چی دیتی نمال خالوالیو و بیا در شپی تختیو و بیا دوشی دو وعدا لکو او دو وعدا لک چی کم دی پچاله بانی پدی پینکی داسو ویو سو